الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. زما عزتمن مسلمانان ورونو منګه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ شان چې کوم قرآن او حدیثو کې وو هغه په مخکې ویډیو کې بیان کړ. په دې درس کې نن موږ د عمر رضی الله تعالی عنہ مقام او شان بیانو. عمر رضی الله تعالی عنہ د هغه صحابي دی چې د صحابي ته مراد الرسول صلی الله علیه وسلم ویل کېږي. ټول صحابه د نبی صلی الله علیه وسلم مریدانو او دا صحابي چې دی مرید هم دی مراد هم دی. داسې یو عظیم صحابي امیر المؤمنین چې سلور بر اعظمونه نیولي دي، سلور بر اعظم. دارنګه عمر رضی الله تعالی عنہ هغه عظیم صحابي دی. موږ تاسو چې کومه علاقه فتح کوو نعره تکبیر الله اکبر د دې جملې ایجاد کوونکی هم عمر رضی الله تعالی عنہ دی. کله چې اسلام قبول ک نو خلکو په مکه کې د تکبیراتو چغې شروع کړلې او دا عظیم صحابي دی چې د جماعت سره یعنی د جمع سره مونځ هغه هم د دوی په وخت کې ادا شو، یعنی د دوی د ایمان راوړلو په وجه باندې هغه ادا شو. کله چې ایمان راوړ نو صحابو ځان ته منځونه کول په خپلو کورونو کې. وی فرمایل چې د ایمان د عمر نه بعد هم تاسو په خپل کورونو کې منځونه کوئ، زما د ایمان راوړلو کومه فایده؟ راځئ چې ځو مسجد حرام ته، بیت الله ته. مسجد حرام ته لاړل او په اوچت आवाज باندې چې کوم دی خلکو ته आवाज وکړو. هغه انسانان چې خپل بچیان یتیمان کول غواړي او خپل ښځې هغه کونډې کول غواړي نو هغه د عمر مخې ته راشي. نن عمر اسلام قبول کړی دی، څوک هم نشته چې د محمد کریم صلی الله علیه وسلم مخنیوی وکړي. عمر رضی الله تعالی عنہ هغه عظیم صحابي دی چې شام، ایران او صنعا، یمن دا ملکونه دوی فتح کړي دي. روافض ته پکار دي چې د خپل د ملک فتح کوونکي د بانی عزت وکړي، ځکه چې کوم انسان کوم ملک آزاد کی نو هغه د قوم محسن او د قوم مشر ګڼل کېږي، لیډر. لکه مثال په طور باندې پاکستان آزاد کړی قائد اعظم محمد علي جناح صاحب، نو د دوی عزت اکرام کېږي. نو دارنګه عمر رضی الله تعالی عنہ چې دی هغوی ایران آزاد کړی، لیکن ایرانیان دومره بد نسله دي او دومره بد مذهبه دي او دومره د اسلام نه لرې خلک دي چې هغوی د عمر رضی الله تعالی عنہ هغه قاتل چې ابو لولو فیروز مجوسی لعین هغه په خپله خوره کې دفن کړی او بلکې د هغه مزار ته حرم وای، حرم. لکه موږ او تاسو مسلمانان چې د مکې او مدینې ته حرمین شریفین وایو، دوی هغه ظالم بدبخت ته حرم، د هغه مقبرې ته حرم وای، دومره عزت یې کوي. دارنګه عمر رضی الله تعالی عنہ د ده سره روافض بغض عداوت ولې کوي؟ دوی چې دی په متعه باندې خلق وهل او متعه خو د روافضو په نسبت باندې بدکاری، زمونږ او تاسو په نسبت باندې بدکاری او د روافضو خو دا عبادت دی. نو عمر رضی الله تعالی عنہ دوی سخت خلاف ځکه کوي چې عمر رضی الله تعالی عنہ دوی د هغه بدکاری سخت خلاف او په هغې به دوی ته سزاګانې ورکولې. عمر رضی الله تعالی عنہ هغه عظیم صحابي دی چې د علي رضی الله تعالی عنہ په کومه ځمکه باندې خلافت راغلی، دا ډیره غټه خبره زه کوم، دا وړه خبره نه کوم. کومه ځمکه باندې چې علي رضی الله تعالی عنہ خلافت کړی، د هغې ځمکې فاتح عمر رضی الله تعالی عنہ. او یو ورځ روایت کې راځي چې په مدینه کې وریځه راغله خو باران ونه شو، وریځ راغله باران ونه شو. نو عمر رضی الله تعالی عنہ ته ملګرو ویل چې
مایوسه غوندې شول. وګوره باران ونه شو، دا خو ورېځ راغله، ښه ژوره ورېځه او ښه د اوبو نه ډکه ورېځ وه او لاړله. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمیل خفه کېږئ مه، کوم ځای کې چې دا باران کېږي په کومه ځمکه باندې، هغه ځمکه خلافت د عمر دی، د هغې ځای نه به غلې دانې غنم او دارنګه راځي به مدینې ته به راځي، تاسې مه خفه کېږئ. دارنګه عمر رضی الله تعالی عنه هغه انسان دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ان الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه. الله تبارک وتعالی حق جاری کړی د عمر رضی الله عنه په ژبه باندې او په زړه باندې. دا ظالمان وایي که نه چې د زړه نه ایمان نه وراوړی، د نن نه ایمان نه وراوړی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین د عمر په زړه باندې او د عمر په ژبه باندې حق جاری کړی دی. عمر هغه انسان دی چې اسلام ته عمر ملاو شو، په عمر سره اسلام ته عمر یعنی زندگی ملاوه شوه. عمر د اسلام عمر دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی لو کان بعدی نبی لکان عمر، که چرته زمانه وروسته نبی راتلی هغه به عمر وی. حدیث د بخاری کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم خوب ولیده، په خوب کې وکته چې پی شودی چې د نسکل او نور چې اوسکل عمر ته ورکړل. صحابه تعبیر وغوښته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې تعبیر څه دی؟ نبی رسول الله والسلام فرمای چې د دې تعبیر چې دی هغه علم دی. یو بل روایت کې راځي بخاری کې نبی صلی الله علیه وسلم کمیسونه ولیدل، صحابه کمیسونه اغوستي دي، ملګرو کمیسونه اغوستي دي، چا کمیس ته سینې پورې د چاته خپو پورې د چاته پړګیو پورې. نو د عمر رضی الله عنه کمیس هغه بالکل د خپو نه لاندې روان دی. نو صحابو د دې تعبیر وغوښته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې تعبیر څه شی دی؟ نبی رسول الله والسلام فرمایل چې د دې تعبیر چې دی هغه دین د اسلام دی. عمر رضی الله تعالی عنہ په باره کې کم از کم انسان روافض دومره سوچ وکړي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې صحابي وکړه د ایمان په حالت کې هغه جنتی دی. کم از کم عمر رضی الله تعالی عنہ چې دی هغوی علی رضی الله عنه لیدلی دي، حسین رضی الله تعالی عنه لیدلی، نو صحابي کتونکی انسان دی، صحابه یې کتلی دي. دارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په خوا کې پروت انسان دی، شهید شو او خپل زوی عبدالله ابن عمر ته وفرمیل چې د ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها نه زه یې وغواړه چې زم د ابوبکر او د عمر سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای ښخ شم. بلکې عمر په دې وخت کې د جنت په ټوکړه کې پروت دی. عمر رضی الله تعالی عنہ دومره یو عظیم انسان او دومره یو عظیم صحابي دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي بخاری کې راځي چې عمر تا نه شیطانان تختی، او په دې وخت کې د عمر نوم نه شیطان یریږي او تختی ته نه، او بلکې په حرم کې و دروازه د باب عمر د هغې دروازې لاندې شیعګان روافض نه تیریږي. ولې؟ په دې وجه باندې چې دا باب عمر د عمر نوم زمونږ د پاسه نه وي. دومره الله تبارک وتعالی عمر رضی الله عنه ته مقام ورکړی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي په هر امت کې یو محدث وي. محدث معنا چې الله د هغه په زړه کې د خیر خبرې اچوي. زما په امت کې محدث چې دی هغه عمر رضی الله تعالی عنه دی. دغه ترتیب چې د ابوبکر عمر عثمان دا ترتیب علی د خلفای راشدینو ترتیب په دنیا کې کوم ترتیب، دغه ترتیب بالکل په اسمان کې او لوح محفوظ کې الله دغه ترتیب لیکلی. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذکر ان الارض يرثها عبادي الصالحون. علی رضی الله تعالی عنہ چې په کوم ځای خلیفہ شوی دی د هغې فاتح د هغې علاقې فاتح سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ دی. یعنی د عمر رضی الله تعالی عنہ ډیر مقامات دي، بلکې د قیامت ورځې پورې چې کومې زنانه پرده کوي، کومې زنانه چې مخونه پټوي او حیا کوي، پرده کوي، د هغې اجر الله عمر ته ورکوي رضی الله تعالی عنہ ته. ځکه چې تمنا د پردې عمر رضی الله تعالی عنہ کړې وه. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو زنانو ته وفرمایه چې پرده وکوي. نو الله تبارک وتعالی قرآن کې حکم را نازل کړ. 19 مقامات د قرآن هغه داسې دي چې الله تبارک وتعالی د عمر رضی الله تعالی عنہ په وجه باندې الله نازل کړي. یعنی عمر رضی الله تعالی عنہ به چې څنګه ژبه خوروله، الله به ترانه الهی یعنی آسمانی ترانه به ترې جوړه کړله او هغه به الله تبارک وتعالی را نازله کړله. نو په دې وجه باندې الله رب العالمین عمر رضی الله تعالی عنہ ته ډېر لوی مقام ورکړی. اسلامي کلندر د اسلامي جنتري چې ورته ویل کېږي د دې موجد هغه عمر رضی الله تعالی عنہ هغوی دي. او دارنګه
د مور نه چې ماشوم پیدا شي د هغوی خرچه مقرر کول لکه انګریزان او په یورپ کې چې دا کارونه کیږي د دې موجود ابراهیم عمر رضی الله تعالی عنہ دی او عمر رضی الله تعالی عنہ په باره کې دا ظالمان لیکي چې قبضه یې کړې وه عمر رضی الله تعالی عنہ د خپل د دفن کېدلو ځمکه هم د عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها نه غواړي هغوی به قبضه څنګه وکړي د چا په ځمکه باندې ډېر عظیم انسانانو الله تبارک وتعالی دی موږ او تاسو د هغوی سره په آخرت کې یو ځای کړي او الله تبارک وتعالی دی د عمر رضی الله تعالی عنہ دیدار موږ او تاسو ته په خوب کې مرا نصیب کړي او جنت کې دې مرا ترا نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.